دغه کتاب چې څومره ښه چاپ شوی دی کاش چې دا ناصر صاحب په ژوند کې چاپ شوی دا کتاب چې دا څومره د مخکې تر دا ماته به واده کې ویلي چې دا به دلیم چاپم کنه کوم چې ما یاره پرېږده ما خپلې بدلې ګرې ضایع کړې غزلې چاپ او زما کو نو خیال نه وم چې دومره ډېرې غزلې لري دا چې اخري ملاقات ما ورسره وکړي د دا نوم راته ووایي که نه چې دا مې ډېر نومونه لیکلي وو دا غرشین صاحب ته مې پر دغه باندې ټلیفون باندې وویل هغه دا نوم خوښ دي ستا خوښ دي کوم ده ما ورته ډېر ښه نوم دی په دغه پکښې نو کاش تا د ده په ژوند کې چاپ شوی وای لیدلې وای خو که د نه ولیدی اکثره داسې ویدي چې په دغه کورو کې چې دا شاعران وي د عالمان وي په پوره داسې خلک نه شي پاتې هغه کتابخانه هم خرڅه کړي هغه مواد هم ضایع شي نو دا چې دوی دا خوندي کړي دا ډېره لویه خبره ده او دا د اثر صاحب ته اوس موږ هېڅ ګټه نه رسېږي دا خلک مې وایي دا خلک ژوندي دي ژوندي دا دي چې دا نن موږ اثر صاحب سره رایوځای کړي دا موږ ده سره راجمع کړي دا هغه طنز و مزاح په ذاتي خود یو داسې چې مېلمه به ورغلي د هغه انداز د هغه خپل یو جلا خاصیت و چې هغه به لاس پر نامه هر سړي ته ولاړ و بهرحال نن چې اثر صاحب په موږ کې نشته او موږ د ده ورځ لمانځو زما خیال دا هم یو داسې خوندوره موقع ده چې کم بس کم هغه خوشحال باید دا یا د چا وینا ده وایي مړ هغه چې نه یې نوم نه یې نشان وي تل تر تله په ښه نوم پایې ښاغلي د عبدالباري اثر صاحب موږ ته مولی نه دي پاتې موږ ته محل نه دي پاتې او موږ د پیسو د تمامیت په اړه هم د ده د شکر نه باسو چې دی څه شو یا څه شو بلکې هغه کې موږ ته په میراث کې څه پرېښي دي هغه هم دغه څو کتابه دي او دغه د پښتو اساسه ده دا د ګور د پښتنو میراث دی دا د ده نه دی زه خو دا وایم چې دا د ده میراث د ګور د پښتنو دی ځکه چې پښتو د ګور د پښتنو ده او د پښتو لیکلې ده